ها راځو موږ په مایکروسافټ ایکسل کې ایکسل فنکشنز ته او نن موږ یو ډیر بل اهم فنکشن باندې کار کوو چې هغه ته ویل شي سم اف. ورته ویل شي سم اف نه هدف دی جمع کا کچرتا. دا د یو فنکشن دی چې موږ په بزنس سایټ کې ډیر استعمالو. موږ کله په مایکروسافټ ایکسل کې محاسبه کوو نو دا فنکشن موږ سره ډیر استعمال لري. مثال سیریل نمبر، مثال آیٹم پرائس، سو یونٹس او مثال ټوټل. منګه لیټ سپوز روزمره یا میاشتنی ترتیب باندې فروشات کو. سو لیټ سپوز زبدل تداسي ولیکما چې summary of sale د فروشاتو سمری. دا به سلیکما تر دې ځای پورې. مثال دا وز مرج اکراس کم دلته وزول کم آیټم ډسکرپشن به بولی کما اماونت سمرا اماونت ته هغه باید مونږ تراشي. تاسو د فرض کې مونږ اوس فل حال یو چې د سه مثال ټابلیټ ایموکسل خرڅو. یو چې د فرض مثال ټابلیټ پارس پامول ټابلیټ خرڅو مثال. یو چې د سه فار ایگزامپل ټابلیټ زنټیک داسې راځي. اوکې دا پروډکټ خرڅو. یو چې د مثال SYP ABC پروډکټ مون خرڅو. دا زمون پروډکټس دي د کمپنی کې چې دا به مونږه سیل کوو. زه ورته داسې وایم چې دلته به مونږ سره ټابلیټ ایموکسل بم خرڅيږي، ټابلیټ پاراسټامول بم خرڅيږي. خو د ایموکسل ټابلیټ چې څونه پیسې دي دلته به جمع شي چې دا څومره خرڅيږي باید مونږ ته روزمره پته ولګي. ټابلیټ پاراسټامول چې څومره خرڅيږي دلته نه لیست کې مونږ ته باید دغه پیسې دلته جمع شي. او په اخر کې فائنلی مونږ ته باید ګرین ټوټل هم معلوم شي. ګرین ټوټل مونږ ته معلوم شي چې زمونږ ټوټل څومره سیل شوی دی، څومره فروشات زمونږ شوی دي. I have to get now equal sum دا اماؤنٹ بتا سے ټول جمع کی. ګوره دلته ځلی کما equal sum f ځلی کما زه equal sum f بیا قوس شروع. ګوره دلته موږ تاسو وی اول تاسو رینج انتخاب کړئ. رینج ساحه ته وی زور ته څه وایم که په دغه لیست کې یو کاما کرایټیریا ورته ورکوم. کرایټیریا شرط ته وی چرته مثال ډبل کوټس کې دنه به وته کرایټیریا ورکو که یو آیټم د PAB ایموکسل برابر شو بهر ودرېګا کاما بیا سو کا بیا موږ ته دا ټوټل پیسې د ایموکسل جمع کا هاوس بند انټر. بیا ورته وایم جمع کا موږ سره که په دغه لیست کې کاما یو آیټم برابر شو ټابلیټ پاراسټامول بیا د اغې نه وروسته کاما سم دغه سم کرد سم رینج دا قوس بند انټر equal sum f قوس شروع که په دغه لیست کې کاما یو آیټم برابر شو ټابلیټ مثال زنټیک بیا موږ ته د دی ټوټل د جمع قوس بند انټر equal sum f کچرته مثال په دغه لیست کې کاما یو آیټم برابر شو د SYP ABC سره بیا موږ ته دغه ټوټل جمع کا.
قوس بند انټر. ها دلته به ودرېږو د ټوټل کې equal price ضرب units او بیا انټر. دا به تاسو راواخلئ او داسې به یې لاندې ډریګ کړئ تاسو. اوس ګورئ مونږه مثال اموکسل ټیبلیټ خرڅو په 140 باندې 2 دانې. دلته ګوره دا ولې جمع نه شو؟ ټیبلیټ مونږ نه ده لیکلی وه سره که نه، TAB سپیس دلته شرط کې بل شی دی. دویم نمبر مونږ سره مثال SYP ABC پراډکټ خرڅ شو په 180 باندې 1 دانه راول ته جمع کیږي. دریم سټیپ کې موږ سره ټیبلیټ په رسټا مول ټیبلیټ سیل شول مثال 40 باندې 10 پاکټه پر استامول بال ته جمع کیږي. څلورم سټیپ کې ټیبلیټ مثال زنټیک دا موږ سره چې دی 130 باندې خرڅ شو مثال 40 پاکټه نو دا به ګوره دلته جمع کیږي. نو اوس تاسو څومره سیل کوئ؟ پنځم سټیپ کې ټیبلیټ اموکسل 190 باندې موږ خرڅ کړل یو پاکټ هغه به هلته جمع کیږي. مطلب دا شو که نه چې دغه سم اف فنکشن چې دی it is used to make a summary of database. د database نه یو خلاصه جوړول یو ریپورټ جوړول فائنل ریپورټ هغه موږ د sum f function په تھرو باندې کوو. It is a very important function. This concept clear شو دی باندې کنه؟ سمې بنتا سو رسېږي 100%. اوکې یو بل اگزامپل هم زه در کومه دا خو یو اگزامپل شو. Sum if another example. Let's suppose موږ سره سټوډنټان دی راځي اډمیشن کې مختلف کورسز کې موږ ته ماښام باید دا معلومات وشي چې موږ سره مطلب نن په DIT کې څومره داخله راغلي، په DL کلاس کورس کې څومره داخله راغلي. مثال د هر یو کتاب د هر یو پروګرام موږ ته بیله اندازه باید وشي. زه به د دې نه یو کاپي واخلم او دلته به پیسټ کړم. سو فی collection by course name مثال موږ سره DIT کورس دی، ماس دی، سو ډیټابیس دی او مثال پروګرامینګ دی. صحیح ده؟ زه به دلته ولیکم سیریل نمبر مثال student name course name for example date and fee. So this is an example. مثال دلته خو وګوره داسې ورته ووایو ها equal sum f جمع کراته چیرته که په دې کورس کې یو کورس برابر شو د دې سره که داسې ورته ووایو چې دا بیا به څنګه راشي لکه ورته DIT ونه لیکو که نه دا سیل انتخاب کو رزلټ به ورکړي افکورس کاما بیا موږ ته سم که دا و دا به ټریک وګنه چې څنګه چل کیږي. 1 نور کورس DIT ډیټ اف ایڈمیشن فی 2000 کله کیږي کنه ضرورت نشته چې تاسو د ځان په آزاد کې چې بیا په ډبل کورس کې دنه بیا لیکي DIT او بیا ماوس نه تیار دي لیکلي دی خو زه دا راواله ما دا او زه دا داسې ډریک کم لاندې زی پورې اوس ګورم ازه مثال مومن MOS class date of admission 4000 مونږ ځان ته کار اسانه کې کنه
بره لږ سختو مونږ دپاره ولې سختو هر یو کې بیا بیل ځان ته لیکل اکول سم اف که چېرته دا اموکسل شي او دا ټیبلټ پاراسټامول شي او دا ای بي سي شي بس دلته صرف نه دی ته به دا سل انتخاب کې به لاندې راسې رایټ دریم نمبر جاوید راضی موږ سره ډیټابیس کلاس کې ایڈمیشن کوي په دې تاریخ باندې مثال 2000 مثال رومل راضی رومل دی په ډي آی ټي کلاس کې بیا مثال ایڈمیشن 2000 روپے وک غلطه جمع کی سم فنکشن چې دا فنکشن دی دا اصل کې د سمری لپاره استعمالي دي ته ویل شي ګروپ بای ریکارډ ګروپ بای دا معنا چې دلته ډي آی ټي یو ځل لیکل شوی دا او په دې کې داغه فیس مونږ ته کلیکټ کیږي یعنی ډي آی ټي بار بار نه لیکل کیږي مونږ یو څو کوی کنه ماته ډیسکرپټیو ریپورت راکا ډیسکرپټیو ریپورت هغه ته وایي دلته د شاګرد نوم او دا کورس او تاریخ په کې په ریپورت کې شامل دي او یو کس ماته چې نه ماته خلاص ریپورت راکا به ودا شي هغه کې پوره تشریحات دي پوره تفصیل دی او دې کې بیا تفصیل نشته دا یو فائنل یو پراپر یو بیسټ ریپورت دی کاپی خو ما سره دې خاطر باندې واخسته چې دا کلر او دا شین نه زخلا شي جوړی کا بل جوړ کا همدا چې وکولای شي به هغه کوم کولای شي مشکل نشته هغه کوم ته کولای شي نو پرابلم کته لاندې جوړ کې ځان ته بیل کنه هم څه خبر نشته ده هیڅ مشکل نشته کاپی ما سره په دې خاطر باندې واخستا زه دا رنګ او دا مرجنګ دیونه کوم متاسانه شي کاپی وسره دې لپاره یعنی کوم فنکشن د لپاره مې نه راخسته نو په سم اف کې دوه شی نه ښه اول به رینج انتخاب وای بیا د رینج کرایټیریا رینج وی ساحه دا او کرایټیریا بیا شرط وي چې ساحه کې کوم یو پروډکټ کوم یو نوم واړي او بیا غي نو وروسته کاما او بل کنډیشن سم رینج ده سم رینج معنا هغه لیست هغه ځای ته جمع کوي two things we have in خبره ده ګوره لکه دلته چې به ورکوله دلته به ولیکل ټیبلټ اموکسل دلته به ولیکل ټیبلټ پرستشي دلته خو ماته ته ویلې چې دا موږ د پاره سخت دی چې بار بار به د هر یو پروډکټ نوم بیل بیل لیکو ما خدا ځان ته اسانه کې اماغه کار به دلته مو کې اماغه شرطونه دلته مو وضع شول خو صرف چې مې وکړه ګوره خام ایکول سم اف کچرته مثال په دغه لیست کې کاما یو آیټم د دغه سیل برابر شو دې سیل کې تا ټیبلټ اموکسل لیکل نه دي نو یا اموکسل لیکل او یا دلته د سیل انتخابول ما یو خبره ګوره کاما بیا ورته هم چې موږ ته جمع کړو چې کله د اموکسل برابر شي خزا اموکسل خو جمع کړو نور بس بیا د کومه بیا بس سم فلیکم نه بس هم دې د پاره چې آسان شي کنه ګور دا به ډریک کما دا څه ډریک کما کنه دلته په دې سیل کې چې دې هغه شرط وځي شو دا بل ورسېدي بس موږ د پاره آسان شي اوس پوښو تاسو به یو کار بل کوئ خام تاسو سره غلطي ونه شي دلته به تاسو دغه رینج چې کم دی دا دغه رینج دا به تاسو F4 بټن سره لاک کوئ به په دې خاطر باندې کله موږ دا سلیکشن ډریګ کوو سلیکشن یو سیل پرېږدي راښکته کېږي هغه نه سلیکټ کېږي او چې کله موږ لاک کو دې ته به ویلی شي ابسلوټ ریفرنس معنا دا چې بس
ته کوم ځای انتخاب کړی بس هماغه به وي اول نه. او اوس دا وګوره دلته موږ سره مشکل شته که نه؟ مشکل څه شی دی؟ یو څه یې پرېښی لاندې، نو کله چې تاسې دلته ودرېدلی په دې ځای کې نو تاسو به راشئ، دا به تاسو F4 بټن سره لاک کړئ او دا به هم تاسو د F4 بټن سره لاک کړئ او دا به تاسو بیا انټر کړئ. نو کله چې تاسې دلته نه بیا دا فارموله دا ډریګ کړئ داسې، نو بیا به تاسو ته پرابلم نه کوي. کوم بټن سره لاک کېږي دا؟ F4، صرف F4. اوس یو بل فنکشن ډېر زبردست دی هغه هم موږ سره په بزنس سایټ کې ډېر استعمالیږي، هغې ته ویلی شي سم اف اس، چې ورته وایي مثلا موږ یو آیټم خرڅ کې کمپنی د کومې کمپنۍ خرڅ کې په څومره قیمت سره یونټس او بیا ټوټل زه لیکم اکول پرایس ضرب یونټس او بیا انټر. دا به تاسو راواخلئ دا او لاندې به داسې ډریګ ایزي پورې. مونږه مثال ټیبلټ خرڅ کړل پرسټامول د ګیټس کمپنی فرض مثال، صحیح ده، په 90 روپۍ باندې 10 دانې ټیبلټ پرسټامول ګیټس کمپنی نه موږ خرڅ کړل 90 روپۍ باندې. یو موږ SYP ABC پروډکټ خرڅ کې GSK کمپنی د مثلا 80 روپۍ باندې 10 دانې. موږ بیا ټیبلټ پرسټامول خرڅ کړل GSK کمپنی مثلا 90 روپۍ 180 روپۍ پاکټ 3 دانې. ګوره پرسټامول خو ټیک د یو ځلم خرڅ شوي د ګیټس کمپنۍ، ټیبلټ پرسټامول بیا خرڅ شوي د کومې کمپنۍ؟ GSK. فرق کوي که نه؟ مونږه ټیبلټ ایموکسل سیل کړي دي د GSK کمپنی په 190 باندې یو پاکټ 10 دانې. مونږ بیا ټیبلټ ایموکسل خرڅ کړي دي د ګیټس کمپنۍ نه په 180 باندې مثال 15 دانې. څو پروډکټونه موږ نظر کې نیولي؟ 3. څو دانې دي؟ ګوره آیټم، کمپنی او چې زه داسې ورته وایم ټیبلټ ایموکسل د ګیټس کمپنۍ نه موږ خرڅ کړي هغه څومره دي؟ ټیبلټ ایموکسل چې موږ GSK نه خرڅ کړي هغه څومره دي؟ یو. بل ټیبلټ پرسټامول د ګیټس کمپنۍ موږ خرڅ کړي هغه څومره دي؟ ټیبلټ پرسټامول چې موږ د GSK کمپنۍ خرڅ کړي هغه څومره دي؟ SYP ABC د ګیټس کمپنۍ څومره خرڅ شوي؟ SYP ABC د GSK کمپنۍ څومره خرڅ شوي دي؟ یو دی، دوه به یې کړو، درې به یې کړو، څلور به یې کړو، موږ ټول لا په نظر کې نیسو، پروا نه کوي. صحیح ده؟ او بیا موږ ته آخر کې باید دا هم معلوم شي چې زموږ ټوټل سیل څومره شوی دی. ټوټل ایکول سم او د سم نه وروسته به تاسو بیا دا سلیکټ کړئ. So you have to make a border for that's the اوس ګورئ دلته به موږ سم FS فنکشن استفاده کوو، ځکه د یو نه دوه شرطه راغلل. مخکې به و چې په دې لیست کې دا آیټم برابر شو د هغې پیسې جمع کړه، نه اوس دوه خبرې دي. په دې لیست کې آیټم ټیبلټ ایموکسل برابر شي او کمپنۍ کې GSK برابر شي هغه جمع کړه، نو دوه شرطه شو. ګورئ ایکول سم FS او شروع دې ګوره اول موږ نه څه غواړي؟ سم رینج. دا لږ د هغې اپوزیټ دی. اول موږ ته جمع رینج غواړي، دغه پیسې موږ ته جمع کا
دا ټوټل پیسې راته جمع کا کاما کرایټیریا رینج 1 په دغه لیست کې چرتا په دغه لیست کې کاما یو آیټم برابر شو د ټیبلیټ پاراسټامول کاما صحیح شو टेंशन मार्क ना शुरू شوی کنه بالکل او کاما ورا کرایټیریا رینج یوز غواړي او بیا موږ سره دا کمپنی چې کوم دا کاما ډبل کوټس د کومې کمپنی برابر شي ګیټس کمپنی برابر شي بیا موږ ترجمه کا قوس بند کا انټر کا تاسو وګورئ ټیبلیټ موږ دلته د جی اس کے کمپنی هم خرڅ کړي دي او ګیټس هم خرڅ کړي دي نو دې موږ صرف د کومې کمپنی ایماکسل جمع کړل موږ غلطي کړې ده هلته چې ایماکسل دي موږ ورته څه ویلي دي سټامول ټیبلیټ ټیبلیټ ایماکسل صحیح شو بیا اوس وګورئ equal sum fs دا ټوټل پیسې موږ ته باید کم شي کاما کچرته په دغه لیست کې یو آیټم برابر شي د ایماکسل سره کاما او داغي دغه کمپنی چې کوم دا برابر شي چا سره د جی اس کے سره موږ ته جمع کا ایماکسل جی اس کے شته بکی خللتا موږ سره ایماکسل لیکل ټیبلیټ وسره موږ نه ذکر دا نو نه څه تاسو کنسپټ خلاص شوی باندې موږ داسې رپورټ بازي وخت کې غواړو موږ د دې کمپنی کې د بزنس کې د مختلفو کمپنیو نه د مختلفو هیوادونو نه پروډکټ راوړو بیا موږ دا معلومات موږ سره د دې هیواد یا د دې کمپنی دا پروډکټ څومره خرڅ شوی څومره ګټه پکې کړي کمپنی وایز کانټری وایز موږ چې جوړو رپورټ جوړو بیا به سم اف اس نه استفاده کوو تاسو لکه مقصد باندې ورسېدلې بس ته ها صحیح ده